زمنگ سره کتن کو سابق صوبائی وزیر واجد علی خان صاحب دلته کې موجود دی. دا دغه پښتنه کو چې دا موجوده احتجاج په ولا سره رسول جی. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. دا موجوده احتجاج مظاهری په ولا سره اسه پیغام ورکړ. دا خان السلام علیکم. دا واقع چې دا یقینا دا د قوم د زړه آواز دی. نن دلته دا احتجاج چې دا په ملک د ګرانۍ د بے روزګارۍ د بدامنۍ هر هغه عمل خلاف ته چې کم عمل د دې خلکو د مزاج مطابق نه، چې کم عمل د دې خلکو د جیب مطابق نه، کم عمل چې د خلکو د احساس مطابق نه دی. یقینا چې دا نن این پی چې د ټولو غریبانو د بے روزګارو خلکو آواز چې دی هغه جوړ شو او دلته را جمع شو او د دې وطن د خلکو هغه بنیادی مشکلات هغه د قام مخې ته راوړي، چې کم مشکلات چې هغه د عمران خان د راتلو سره جوړ شوي دي. د نن نه درې کاله چې د خلکو ژوند څنګه و هغه ژوند چې د هغې نه خلک ډېر ښکته لاړ، د بې روزګارۍ چې کم تعداد و هغه ډېر ښکته لاړ. نن بے روزگار ډېر زیات شو، ګرانی ډېره زیاته شوه، بدامنی ډېره زیاته شوه، بې روزگار ټولې لاس چې په خلکو باندې بند شوې او نن خلک چې دی هغه په ډوډۍ پسې محتاج دی. کور ته مطلب دی د بجلی بل، د پیټرول بل، د ډیزل بل، د دې سره مطلب چې ته د چی چینو بل، هر هغه شی چې دی هغه نن دې حد ته رسېدلی دی چې ټول خلک یې په جړا کړی دی. زما په خیال باندې د دې حکومت دا کمې پالیسۍ چې دي دا بیخي فیل شوي دي. خلک دې پوزې له راغلی دی، د خلکو بنیادی مطالبه هم دا ده چې دا سړی د خدای ته وګوري، که دا ډېر زیات هم ښه سړی نو بل وطن ته لاړ شي، خو دا وطن دې خلاص شي، چې خلکو دا ژوند چې دا لوګړې په آرام شي، د خلکو د ډوډۍ پورې د هغو چې کم ډېرو خلکو صرف د ډوډۍ د ګټلو او د بچو د پاللو مسله ده، چې کم از کم دغه بنیادی مسله خو خلکو حل شي او که دا حکومت نور هم پاتې کیږي، نو یقینا چې د خلکو چې دا په خودکشو باندې مجبور شي، چې روزانه په بل ملک د خودکشیانې کیږي او دا ټول هر څه چې کیږي دا د هغه دروغو د هغه نااهله خلکو د هغه د هغه مطالبو یا د هغه خلکو د هغه وخت چې کومو دروغ به وي دا د هغې نتیجه ده چې خلکو ته به دروغ وي او نن په عملي میدان کې هغه ټوټل فیل شوي دي. هلته هر سیکټر دی دا پکې فیل شوي دي. یقینا چې نن دا خلکو جذباتو د راویستو ورځ ده چې نن خلک راغلی دی د مهنګۍ خلاف په چو کې ولاړ دی او خپل احتجاج چې دی هغه ریکارډ کړ. څنګه چې زموږ مشر واجد علی خان وایي چې را د ملک چې کوم حالات طرف ته روان دي، حکومت دې کوم حالات طرف ته روان کړی دی، دا حالات ډېر سنګین او ډېر خطرناک حالات ته روان دي. مشرانو هم رضیان خو زمونږ کار نه کوي، خو بیا هم زه یو خبره کوم او هغه زمونږ د معاشرې سره ټچ خبره ده. نن یقینا ته د وابډا دفتر ته لاړ شه او ته د خلکو بیلونه وګوره، ته یو سټور ته لاړ شه او ته د خلکو هغه فریاد وګوره چې دوانو سټور ته لاړ شي. هغه خلک په دې خبره مجبوره ده چې یاره موږ ځان نه د رزق څه بندوبست وکړو، د دوایانو وکړو، د بجلۍ د بل وکړو، د ګیس د بل وکړو، یاره د اړی به میلاو شي که میلاو نه شي. نو خلک په دې خبره مجبوره ده چې یاره د خپل بچی چیرې هغه غرورون ته راویست ری دی، چې یاره څوک د چا ګرده خرڅوي، څوک د چا سترګې خرڅوي، څوک د چا څه خرڅوي، څوک د چا څه خرڅوي. نو زموږ جوماتونو کې خیرات غواړي، خو دسې دسې پیغلې موږ په دې بازار کې وګورو چې ښه خاندانی کورنۍ د هغو راوتې دي، هغو په خپل ستر امن کې محفوظ دي، هغو لاس نیولی رهی، څوک مسواکونه خرڅوي. نو موږ د دې احتجاج په حواله سره د پاکستان د اعلی چارواکي چې هغو ته دا درخواست کوو چې یاره نور خدای ته وګورئ، در عوام نه قلار شئ، دا حکومت چې د عمران خان د حکومت دا ختم کړئ. یو مخلص قیادت د ملک راولی چې هغه د دې هغه قیادت سره د غریب عوام چې د هغو سوچ حکومت چې دی په دې کې کمر توړ مهنګایي را له ډېره زیاته او موږ ردی بھرپور احتجاج کو ردې خلاف د صوبائی صدر ایمل ولی خان په وینا موږ راوتی وو او انشاءالله بیا به راوځو، بیا به راوځو، ولې چې موږ د ظلم هر وخت مخالفت کوو. مننه. دا خواره واری کنه لاس طاقت نشته، خو چې یو موټی شي کنه د هغه لاس زور ور